السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم استاد سروستا سمرگری گلزار لمخان د جی ٹی وی بشو باندې زل بیا تاسو ته مخاطب شم په حال کې هم یادی کی د بوبک په حال کې موجودی ما د نورزو د کرونا د کم چوتہ لیر چې شروع دی زیات تر خلکو وی چې د احتیاط نه کی نو دا کم ماشومان چې دی هغه لمن راغلی ورزو بدن تاسو ته بخایو چې د دې سمرا په کرونا باندې کنټرول دی تاسو موږ سره اوسئ جی دا دا حال ته چې کله زرانه نوتم تاسو په دې مخکې ویډیو کې وکتلې هم چې دا غي کلاس 4 چې کوم هغه ولاړو اکوریټ ډیر زیات شکایت راغلو چې دا کم د حالونو حال چې کم دیغه ټیک نه دی نو هغه مونږ تاسو ته خایو دا الکان کم چې دیغه مونږ ډیسرب کول نو شو چون کې دا غي پیپر شروع دی ټیم علم نو شو ځای کول هر غي ته مونږ انتظار کوو چې کله پیپر ختم شي دا غي نه بعد مونږ غي سره خبرې کوو ما سره سپرټنډنټ سپ هم موجود دی ورزم هغه سره یو څو خبرې کوو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر جی دا تاریخونه کې خول چی په سباله پیپر دی بیا کینسل شو بیا به کې تاریخ یو دو کې خو دی شو چی بیا کینسل شو بیا اوس چوتہ لیر چې کم دی ډیر سخت شروع دی د ماشومان اوس فیل دی بدای کې دمشتر جی بسم الله الرحمن الرحیم او تاسو بخیر علی وای چې تاسو به سي ته منل ترالی او زموږ دغه تاسو مخ کې رپرزنټ کوي سر د تاسو ډیر مهرباني د مشمان سر بدوی مچ کله ډیر چنج کی اٹومیټیکلی هغه کی یو ډیسارټنس راځي سارټنس دا چې هغه کم تیارې کړی هغه کې دي شي نورمال سوچ کې شي نورمال سوچ سر نو دا غو پرون بخپل ذریعہ سر خو د ګمن چې کوم خپل مجبورز دي کووډ 19 د حوالے سره سر بخپل ذریعہ سر ټیک شو سر نو زه هم کیسه لګه کومګه ایسو ویز سر فالو کو او سر دا کنٹینیو سر مطلب بات شي د نو خبرې کې شو سر خبر وي سر چې موږ ستاسو مغمسي ختمي سر کنه غو کم اس کم منټه تیار کیږم ایزام شتا او کده سه مطلب د کی سر یاسه کی یاسه کی نو کی سونس کیغه دا غره دي سر کنه د سپام منستر راځي ولګه غو غه تیارې به پری سر کنه بریک راشي سر کنه دا سر لکه کوم وخت موږ ته مو کنه ملایو د پسر برابر باندې ایگزام راو ډایرکټ په پیپرو چون کې دي ته ډیر ټیم ملو شو نو پکار دا او چې دی لک کارخه کړی وي کنه دغه حواله سره دي بالکل سر تاسو به خسته کوشتنه کو سر بشکر ټیم سر دوی ته بالکل زیات راغی سر خدا کم چې دته حالات دي ورلد وایډ کم حالات دي سر د کووډ 19 په وایرس سره سر نو الریډي سر لکه سټوډنټس مینټلی چې کم دی هغه د وری سټیل شته سر چر د لهر بیم راته شي بیم راته شو مې بي کې دې سي کې ایگزام به پوسيبل شي روسو شي کینسل شي اسی شي په دغه وجه سره لکه بهر کسان لکه اخر ته رې پکار نو کړي څنګه برځي پکار یو ټیم مته لو شو ګیپ ملو شو پر کم شو ارسه کم سر کړه د خو ګولډن چانس سر ملو شو خو دې سره په دغه کې چې نو تاسو کو خلک سره دې لکه استرای سوم کړي چې ایگزام کینسل شي دا شي کنه دا مسلې نو پکار هو چې لګي دې ټیم کافی ملو شو دې لکه ویل اف په خطا یار وي خطا غو سر نو دغه دغه سره هوځم سره لکه ګورمنټ بشکه چې دا بیماری یا کم چې مسله ده سر د وړ وایډ سره کا کومګا ایس پیس خطرې کې صفالو کو هغه باندې موږ انسټرکشن باندې عمل کو سر کنه او ایگزام په یو طریقې هم دغه نشي او نو سټوډنټس په کمس کم منټري تیرې ایگزام بس ما خادي نو دا به هم حاضر تیرې وکړي ثانک یو جی مرګو دا حالو مونږه انتظار کو چې کله دا ماشومان روز یغینه و هم تپوس کو چې راستا سو دا کم 14 لهر راغو پدې کې هم تاسو ډیر زیات کو تاسو په پیپر کې سنگ تاسو ته دا وی سنگ دي تاسو برقرار دي کنه دي هلک سات پاس ګلاړو کم سپرډنټ سیب سره هم ملو شو د نورو د الکانو کوم راي چې وا اغه خو یو ابجیکشن دغه کړی دی چې اغه ویلی چې مونږ ته سالور پیپر شوي د کم چناله کو کم لیکس شو دا غي لیول مونږ سره یو شان شو هغه بل ابجیکشن دا هم کړی دی چې کم تکړه او قابل کس چې کوم هغه ایټا کې ټیسټ پاس کې هو ان ټی ایس او ایټا کم دا سخت ایگزامون او سخت کوېسچن چراولي دا نه لیکه باغی سره سکی بل ابجیکشن دا دی چې هغه دغه ریکوست هم کړی چې حکومت لپاره کار دی مونږ ته سلور پیپر راغی چې په دې سلور پیپر کې مونږ ته ټیسټونه راولي گلزار علم خان او کیمرمن لرا کې اجازه پلوې الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته